څه په غمونو تکلیفونو زندگی تیرو خدای دې راضی شي په کیسونو زندگی تیرو د آخرت فکر په خدای کده هیچا سره وي بس په قرآن او قسمونو زندگی تیرو ځواني به خاورې کړو محنت شرط دی خوشحال به نشي څه په نیمګړو ارمانونو زندگی تیرو چې یو قدم واخلو تر بل قدمه پته نه وي په زنګیدلو قدمونو زندگی تیرو په یار مې بهار لیدلې خیر خزان به هم وګوري یار مې بهار لیدلې خیر خزان به هم وګوري مونږ په څلورو موسمونو زندگی تیرو سبا به راشي د خپو خاورې به مو هم ښکلوي نن که په تورو تومتونو زندگی تیرو او د مرتضا د زړه نه د هغه یو رحمان خبر دی څه په سلګو څه په دردونو زندگی تیرو خوشحالي خو ستا دپاره د بچا زندگی دی مزیداره ده بچا دی جنه خو په پرده کې ځان ستلی دا جنه خو ګننګاره ده بچا او دی بلبل نه رتیر شخکار نه کړی دا بلبل موسیقاره ده بچا او شل کلن زوی مې جاهل دی نه پوهیږي وړوکې لور مې هوښیاره ده بچا ځکه ستا په شان محل کې نه اوسیږم کورنۍ مې زمینداره ده بچا او مرتضی ته چې څه وایي په سر سترګو مرتضی خو ستا دپاره ده بچا ډېر اپیزودونه خرڅ کړل څوک د غوږ لختې خرڅوي زما د قام پیغلې غریبې شوې مستې خرڅوي زما د قام غوږدار د ښځې سنا نه خوښېږي زما د کلي کونډه شکور کله پچې خرڅوي زما بچي دوه ګنټې وژاړې پنځو روپو ته د خان بچي په ورځ کې 200 روپۍ خرڅوي زما د خام خلک د لوږې نه ځنونه وژني زما د کلي ملا تل وچې ډوډۍ خرڅوي او مرتضی وخت داسې راغلی چې یارېږم اوس دا شاعران به خیر خپلې شاعرۍ خرڅوي.